بچی شاکری دار ته د والد سیف شه دی خندار ته یادی کوي چې موږ ته خبرې کولې هغه او چې انت من سیخ پل سینې تا کو سلام دی منې تا چې انت من سیخ پل سینې تا کو سلام دی منې تا محتم مولانا ضیاء الحق در خو غر برت بزو دار عمر تبزو پمین مینا د هر یتیم د کپالت کول سنټر تبزو دار عمر تبزو پمین مینا دار عمر تبزو پمین مینا کول تربیت کړی د انسان د غمل سر تبزو دار عمر تبزو پمین مینا دار عمر تبزو پمین مینا کړی د یتیم ډیر خدمتونه هم کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خاتون کو پدی ټیم کې زپ لوی ردیر جندل مونډا میا کلی نشات په حسین شاه کې موجود یم. ګورو دی یو مشر زمونږ سره رابطه کړی و چې سب به سهار ما شومان دی راسه تاسو دل تراشی. نو لول د دې مشر ته پوس کو چې دی مونږ ته ولی رابطه کړی و مشر تا مونږ دل ترا وسول خیر پس ما دې پر راوسته چې د ما شومان وکنه هم خریز خو خدای ورکه خو لکه سکول او سبق او د دې زمونږ سره وسنه کړی کنه مونږ چې سي او چې وای کی سبق وای تر توې مشر چې دا مشمن ستا سدي دا زمان وسيدي د زویر طرف نه کتل دا مې لور تر نو سري خو سو کې نشته دی لکه زو ما تر بغاړ دي د دې والد سپ هغه او پاتشو دی چرته او پڅ شي وکړه دا هغه اخو او پاتشو دی په افغانستان ها نو دا دوه کال کېږي دا نو د دې وس د مور تاسو ته نست او دا زو ته نست نه بل زیا د اسره نشته دی نو ته نست نه اوس د دې د وس پر دا دوه کال پالنه چا وکړه بس ریز خدای ورکه خو بس دست منګا بس چې زه خروز دار سه خو اولادم دې او چې تاسو نن دې فواد ماشاءالله فواد بچی پلار دې شو ما سونه واخی وش دو کار ته ته یادی لیدل دې و سمی الله مچی ته دې و کې غالبا چې مشری تاسو دې کور د گزاره څنګه پلان نکو نکو سه دو روپے مزدوری کے کم غریب دے کیا کار کئی اس دا تل تا ٹال لے لرگو کار کئی چی ستا سنم دے شاکیرہ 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 بچی دارہ تو ہوئے چی تو بدی طولو کے مشرے تاس دے کور دا گزارہ سنکا نکی مدار بس کئی بدی کور کے رتے سشی کمی دے پلار نروس بس خپل کورم نشتا خپل کورم نشتا شاکیری دارہ تو ہوئے دو والد سیب دے سشی ہے خبر و خندا دیتے یادی چې خبر و خندا گانے تا منگا کھو نو بیب ہم نے یادی چی کپ تارو دا شان دلو پٹے او استاد سو د جب خرچا او مدرسه کی او یتیم خانه دار عمر کې او سکول مو آئے مدرسه مو آئے د جب خرچم در سی به خوب نه یادی نه به یادی کنه کتون کو دې ټیم کې راسه دا سید مقدر شاه به ناشته دا چون کې د علاقې دا غالبا چې دی کوټیزم دی ګورو چې په دې موقع باندې د تاسو له پیغام در کوي خبر او په دې معنی زمو خبر کې نه کی تاسو وخت له سید مقدر شاه باندې تاسو اچاره دی وړو دی حالت ته ګورم نو زه خبرې کول نه شم الله دې تاسو ټول کتون کو قدر وکي تاسو مې دا درخواست چې چرته په دې لوير دیر کې بل خصوص جندول او ټول ملکن ډیویژن کې چې چرتم به سهار ما شومان دی په دې ټول کې پی کې کې دې ټول ملک او دا غي سهار نشته دا غي سکول پاتې دی مدرسې پاتې دی په مور باندې بوج دی په معاشره باندې بوج دی نو تاسو هغه په ځان باندې بوج مګنئ په معاشره باندې بوج مګنئ هغه تاسو د یتیم خانه دار عمر زیارتن په دې پیج باندې چې کوم نمبر دی بل خصوص د پاکستاني نمبر د دې سره تاسو رابطه وکړئ چې د دې ماشومان مقدر جوړ شي د پنځه ماشومان دی د دې سره زموږ د یتیم خانه دار عمر رضی الله تعالی عنہ کم تعداد چې نن دی نو هغه 454 ته ورسېده 454 ماشومان دا ډیر غټ تعداد دی او د دې کفالت کولو دا ډیر ګران کار دی مونږ یو ډیر غټ ګران کار شروع کړل دی د الله په توکل باندې شروع کړل دی ان شاء الله تعالی نو یو غټ ګډه مونږ په وګکل دی راځي وای د ډیرو چوکاو دی یو ګډه تاسو راځي یو چوکاوالی الله رب عزت الله اجر درکې په یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه کې په دې ټیم کې ډیر زیات ضرورتونه دي خوراک سکاک په مت کې دي اطمینان ته ضرورت دي
دغه شانې نور د دې شل ضرورتونه دغه پوره کول غواړي چا چې د نن مخ کې په کم انداز کې تعاون کړی دی تیمخانه دار عمر زیارتونو سره مالی تعاون یې کړی یا دا ویډیو چاته لیږلې شیر کړی دا یا د محبت اظهار په کم انداز کې کړی الله دې له پاسخ ځای وکړ راولي الله دې زمونږ استاسو د ملک پاکستان سمیت زمونږ د خادمانو کپیلانو د ټولو حامیو ناصر شي جزاکم الله خیر